Da de mine da singur de năhcarighi. S-o zi ha gazeci ur certa băligi. Zădă mine leuaneiam, leuaneiam. Zămazlă de mine ur ketă s-o zighi. پلی مینی کتاب سی پکی لیکلی دی پکی لیکلی دی چه نورین صرف و صرف زما دا نو بیا نورین هم خپلو گنا نو بیا ما هم خپلو گنا
حال شم چې خپل مور پلار مونږ کر زما رښتې لرا دی زما پلار د مل نه بار دی چې راشي استا سو کور ته به استاد رښتې د پاره ضرور درولېګم او پمږ دی یار بار تیرا کمړې لک صبر وکا لا خو موږ په دیدن هم نیم مړ شوی او هو دیدن به بیا شو ګور تیار را لنا وخت دی و زه به کور ته رسوم راځه لاسکارا بچانو مرانا غدا پلانی اخکتا پتی گاتم جوا نغدی وای نغدی نغدی اولا داغا اولا سوا سولا ما لاسکارا ستا لاسکارا دننا بار دی را داری لاسکارا اولا سوا دا رستم خبرې کوم سچو صاحب ما رستم سي چل دي ما ویلي په مونږ خو دي جواري بند کا او د سر بلندي جواري ما غشان روان دا د دنیا خلق زی او رازي سچو صاحب اوس ته زما سړی راغی ته زما په خله یقین وکا آو آو ټول پکې ناشتي ها ډیر ښه ده السلام علیکم چل دے اے خودے منگ نے اتنا شو جستا اس بزے کے جواری کی جواری منگ بزے کے تاوس تو چاہ غلط ہے اطلاع در کی منگ میں تلاشی ہے خودی تاوس پس پر گو راضی دلته جواری موجود نه کیږي تا ته چا غلط اطلاع درکړي دا د شریفو خلکو ځای دی خفه نه شي خان موږ نه چا غلط اطلاع راکړې راځي لکه تا نه کیږي پتا چې مخبرې د پاره لاړې او هغې درنه ماسټر جوړ کړو د پولیس په وړاندې دې زه دروغجن کړم ما هو پولیس له ټوله ډایري ورکړې وه خو نیم خبر چې شمشیری په ما څنګه پوه شو نو چې پولیس هلته چاپه ووهله تا باغ انسپکټر تار سے ویلیو کنا سنگا می ویلی وی کو ما د خلینه خبر استه نو په بمل وتم ولی چې شمشیری دماغ په پوری بم تړلیو او ریموټی دا غلا سکیو پری د مړ ریموټی په لاس کیو دی غټی تنی ته دی ګورو ته دومره شان بم نو یری دی ریک در استما سر بلنده چالاک سړیو خپل ځان بچکو پتر کم پورے بسان بچ گئی او کا سما ما خو ویل چی منگیو اس سر بلندے زمونگم نکو خطو دارا تو ہوا یا چی تا خپل مشن کم زیتا و رسولو زب خپل مشن کی بالکل کامیابی مرستما
نورین ما ځان پسې داسې لیونی کړی ده چې اوسه پورې به زما په چکر کې لیونی ګرځي. بخیر سنگے ممبر صاحب خے جوڑے لویش خان سے خے بخیر بچے بخیر لویش لویش خیر عزیزا الکا ڈیر لویش نہیں ہو لویش لویش بخیر جوڑ تکڑا سنگے اسنا خے جوڑے زو رازے جدو خیر خبر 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 بوشی بگارو چې فرازې د جین نه راوتو وشتم بابا زمونږ داسې پروګرام و پاک کم بخت رېګې نه مخکې راوتو اوس په دغه د مرګ بندوبست څه کوم څه خان بابا د بشپړ مقابلې لپاره مونږ ته مټو ضرورت دی د مټو خو زه دا غواړم چې برخان د خپل کوټ واپس راولي ما خبره دغه بېغیرته مونږ زما په مخکې هغه د یو ښځې لپاره مونږ ټول پرېږو خان بابا مونږ دشمن دار خلک یو هغه مونږ یوازې پرېښودو دشمن به تر نقصان ورسوي او دشمن دا غواړي چې مونږ دلدلې شو خان بابا دا هغه راوستل ډېر ضروري خان بابا هغه د پرنو داسې ما راوستی دی اوس تاسو یوری مخامخ کېدو نه آواز کو تا اکبریا اکبرا جی خان بابا ای سر کوزیا خود دا پارا تا مونگا پری خود خوزا تو چکم خوزا وارو مغی سر بتا وارو بابا ستا خبرا سمدا قیامتا بچی خود دا پتاو لگی چی الگ سوک دی او دا چا زوی دی وات بیغم شتروری زی پی جنم ډیر خلک دی چی خلک دی نو پکار دی چی دا اغی در طرف سو گراشی او خبره دیو کی ټول خبر پری دی دارا توایی چې زمون دشمن سر بلندې په کم حل کې دی چې کله نو موږ سر اوچت کړی دی بابا پاغم پارام کې نستو ته نه دی پریخه او پدې زه خپم چ هغه اوسه پورې ژوندی ولیدې او ژوندی هم ځکه پرېښو چې د هغه د مرګ تماشا ته په خپلو سترګو باندې وګورې نو تاسو له خو کم از کم په کار وو چې د هغه زور خو مات کړی وې زور یې ماتو ګڼه بابا ولې چې یو زوی د کوره شړلې دی بل مور سره تللی دی او لورې لورې زمونږ د قاسم په عشق کې گرفتاره ده
ډیر مذهب وکړي چې دا غلور زماین کور جوړ شي او دا غسر همیشه به صد پارا ماته کته شي ماته ستاراتل پسر سترګو لاله چې تر اخینو زین کار نشم کولی او انکار کولم نه دی په کار تروري زګی سره فراسان یو ډیر ښه انسان دی خنو زستا سو داړه خلا خبره په خو غنم نه نو لاله ستا سو دغه کله پوری را ده در روانه جمعه سیدا بالکل ډیر په خبره ورا ده تروري بس ټیګا څنګه ستا سو ډیر مهرباني یو دوا به د خیرو کیو خوشاله اوسه خوري مبارک او ستاسو مبارک شه مبارک او مونږ تاسو اجازه ته زه ډیر مې راوړی ډیر مې راوړی سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم